وخت کستانه په خطا مړ شم چرته په غپ کې په خندا مړ شم پتا بس تیری یوایا کنا قدر لرا شمو بیا مړ شم هلته به هم را تیارېږي ډېره که په دنیا کې بې لتا مړ شم ژوند پرستی کوم ډاډه یې کوم عدل خیر که بې ګناه مړ شم که د خدای خوښه وي نو مونږ به نه هر نه ګرځېدو زمونږ د خپل پټي دانې به ګلۍ نه وهلې د هغه خلکو جامې بچ وي چا چې اور بلو ستي هغه شو چا چې اور ته جولۍ نه وهلې جلا وطن کړل د ښار د باچا په حکم چې کومو خلکو ورته خپو کې لکۍ نه وهلې ټوکې لري خو تاله څوک څه نه درکوي په ښو اخلاقو کې بار څوک درله زړه درکوي دا بنجاري دومره شومتوب کوي هیڅ نه پوهېږم چې تاله درشي نو په مفتو کې رانجه درکوي د لوږې مړ شه خو نامراله ونه شرموي یو خان لګیا دی او کوڅه په کوڅه وړه ورکوي.